شاهزادګۍ سره ډیکوریشن پیس نه دی چې بل به کور ته یوسي. پښتونخوا په خړه خاوره زګیدلې یم، نریم د نرتوب په لاره تلې یم. او کداغه پلو پټک دې د شرم ټوټو لګولا، بیا بدر باندې د لحد خختي زپخ بلکدم. تا نور زما غیرت زما پختو او زما خوخدا، زما دې عزت پکړې د خپل خبرو د ډیران په ګند مګند کوا. شرافت د بدمعاش طاقت دی. پکم اورس چې د شرافت د زړه نه دایره وته، باغ اورس بن غریب ورکیږي او نه بچر ته شریف د بدمعاش نه یریږي. سکندرا د خور نه، د خور په نوم بغور د وینې رښتوره له پخپو کې د مجبورو زنجیرونه واچول. ته د خزی په نوم هغه تور داغې چې شرافت هم ته نفرت کوي. پست زما د پارا او سستا د پارا مړی اړ مار ساګا. ریلکس، زمونږ د خوشحالو دشمن زما د خور د سرتاج نشي جوړې دی. بیا مې غسر ولیدا دو ټوکري مې کم درلا. زه درته مې خوشاله خوشاله